Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Zaman Ismail Khan ne ma ba the Oxford Academy ki English tafara admission kadyo. Zaman ki wani ma miyash shwa da zaman margri di. Aw lan zaman pe academy ki hira uraz da. Aw 22 tarikh pa andu inshallah taala zaman Bahrain ta. Bahrain job zaman shwe di. Da zaman friends di aw balda habra zulo bunyar halq ta da peygham war pom che Oxford Academy ta rashid English tafara. دای ور ډیر ہے اکیڈمی دا د سٹاف ډیر کوالیفائیڈ سٹاف ته او سټوډنټان هم ټول خو اخلاق والے او کم خلق چې په یونیورسيټو کالجونو کې سبق وی وی با سرکاري جاب د فار اپلای کی په آی کې زیات تر انګلیش استعمالي کې په انټرویو کې په دغه کې نو کم خلق چې پتاي کې دا کې امي تم زمونږ دا ریکوست چې تاسو د اکسفورد اکیډمی تراشه او خپل انګلیش سترانګ کې چې تاسو کوم انټرویو سکی سم دا وی چې هغه تاسو په آسان باندې ورکړي او د دین علاوه چې کوم سټوډنټان چې دی هغه د فارن کنټری د پاره د ټول لپاره انټرېسټډ نو هغه ته زما دا خواسته چې تاسو راشي اکسفورد اکیډمی ته چې تاسو انګلیش سترانګ شي او د فارن کنټری د پاره تاسو انګلیش خو سترانګ شي او دا شي بسم الله الرحمن الرحیم دا زمونږ خو مرګره مستر اسماعیل خان صاحب ډېر تم سره په اکسفورد اکیډمی کې تقریبا مستر یو میاشت کا کلاس دی زمونږ خو کا کلاس میټ سو د دې پنکچل مینو او بل دچ بیهیویر ایم ډیجیت خو د دې مستر نن په اکیډمی کې اخیری ورځ ده او د بحرین کې د جاب ملو شوی دی نو د هغه په وجه باندې دې زمونږ جدا کړي او د الله تعالی نه مې دا دعا ده چې دې په کوم مقصد باندې بحرین ته روان دي په هغه کې د الله پاک کامیاب کړي امين